تاسو دا وخت مهم خبر درکاو پی ڈی ایم د 3 دسمبر نا تروسه د بارانونو او مختلفو حادثو ریپورت جاری کړی دی چې تر مخه په مختلفو حادثو کې تروسه 12 کسان په حق رسیدلی دي او یو کم دیرش نور جوبل شوی دي. دا پی ڈی ایم ریپورت تر مخه 22 کورونو ته جزوی نقصان هم رسیدلی دی. 400 په بره دیر کې د بارانونو او واوري وریدو په وجه متاثر خاندانونو کې امدادي سامان هم تقسیم کړی شوی دی. دا وزیر اعلی محمود خان په هدایتو متعلقه ضلعي انتظامیه لخوا امدادي کارروایی جاری دي. ضلعي انتظامیه متعلقه ادارو بندو سړکونو د بحالولو لپاره اقدامات کوي. تاسو له دا وخت کې مهم خبر درکو د پی ډی ایم د 3 دسمبر نه تر اوسه د بارانونو او مختلفو حادثو ریپورت جاری کړی دی چې تر مخه په مختلفو حادثو کې تر اوسه 12 کسان په حق رسیدلی دي او یو کم دیرش نور جوبل شوی دي. دا پی ډی ایم ریپورت تر مخه 22 کورونو ته جزوی نقصان هم رسیدلی دی. 400 په بر دیر کې د بارانونو او واوري وریدو په وجه متاثر خاندانونو کې امدادي سامان هم تقسیم کړی شوی دی.